بیا وی د قرض د واپس کولو په وخت دعا چې ته تاله یو کس قرض در کړی دی او واپس یې ورکې نو څه به کوې په مخ به ورته ولي بعض کسان چې دا قرض تاله در کوي څه بدمایشي کوي موږ ولیدلي کله چې الله دې را خلاص کړو نو د پرونو پورې خو دې خوله چینګه چینګه کوله او یو ځای کې به دې خاندل را خاندل او بل ځای کې او یو به دې رالېږو بل به دې رالېږو مینت او زاري او جی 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 بالکل جی تاسو څنګه وایي دقه جی دقه صحیح ده نن ته دا کار کوي دا خو د سپکو خلکو کار دی او یو سړي تا سره ښه وکړو ته خو په بدله کې ته دا چل کوي یا بس څه چل کوي اے وایي دا ګونه ولې د سره لیدنه غواړم پلان یې دا قرض ولا ورکه او چې کله دې ته اخېستو نو په هغه وخت کې دې ولې ګونه کته دا یو نیم سره ډېر نمک حرام دی ډېر سپک خویه نیچ انسان دی ته ور ورسوه بس ته ورته وایه چې د نن نه بعد دې ویننم ته به د دنیا به بل طرف واړوله د نن نه بعد دې ویننم دا تا ته خویه شوي دي دا ستا حقیقت و چې اوس راښکاره شو دا بعض وایي وایي دا قرض ختم کړم ته بیا ګوره دا ډیره سپکه خبره ده ته څه سره ګوره څه به وکړې که ستا په ما قرض وکړه نه زه ستا دا احسان منم او چې قرض مې ادا کړو بیا وتم ګوره بیا یې منم بیا هم زما د ذهن نه دا خبره نه وځي چې یو وخت کې تا ما سره منډه وهلې وه زه به څه یم چې قرض ختم کړم بیا به ګورم بیا به وایي زما خوی وینې مطلب دا دی دې خبره کې رښتینی هم دی ګورې وی چې دا قرض ختم کم بیا به زما اصلیت ویني دا زه چې اوس څنګه یم دسې ګورې نه یمه زما اصلیت به بیا ویني زه سپک سړی یم مطلب دا دی نه ځکه دی وایي چې صبر وکړه زما خوی به ویني ها زما خوی به ویني که په دې مطلب ووایې زه چې اوس څومره درون یم که نه او ستا قدر کوم چې دا قرض مې دله ادا کړو د هغې نه بعد به له دې نه زیات قدر کوم بلې چې ما سره دې ښه کړي دي په سخته کې دې ما له لاس راکړی دي نو دلته دعا ذکر کیږي ګوره څه وایي روایت عبدالله ابن ابي ربيعه رضی الله عنه امام نسائي راوړی دی امام ابن ماجم راوړی هغه وایي عبدالله ابن ابي ربيعه وایي استقرض مني النبي صلى الله عليه وسلم 40,000 رسول الله صلى الله عليه وسلم ما څلوېښت زره روپۍ قرض اخیستی وایي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما سلويخ زر روپي قرض اغستو فجاءه مال نبي سمال لا سلراغي كم وقت بوري جو مال لو غيونو خو سو وقت بعد دي سو وقت راغي چې مال لا سلا راغي فدفعه الي نو زما غ بي سي ما ته واپس کړي وقال ودير توي بارك الله تعالى في اهلك ومالك الذي استاب مالك او اهل عيالك بركته واچي دا طریقه ده قرض واپس کولو هایز دیکی بارک الله تعالی فی مال فی اهلک و مالک اللہ دستا پا اهل و عیال و مال کے برکت واجی مانا جا اللہ دی خدیر کی چی تا منگ سر دوم را خوک تا منگ سر دوم را ودری ادی سر تبی اخبری خبری اضافی کولیش دا خواگا دعا دا تو سر اخبری خبری لگا ولیش قدر من شی احسان با دی منگی یر نکو بخنه غواړو که زمونږ د طرف نه ته په عذاب شوې که ته زما د لاسه تنګ شوې تا وخت یو څو وخت مخکې غوښتلي خو خیر ما سره نه وي بخنه غواړو او په زړه کې به دا ساتې درته بله خبره ذکر کوم دا به زړه ته یقیني واچي هسې به ځان دوکه کوې نه که چېرته الله وس او طاقت راکړو که نه او د دې سړي ضرورت راغی نو دا سر به پرې قربان کوم او دا نه بچو ته به وصیت وکړې د بچو په مخ کې د هغه چا احسانات ذکر کوي چې چا درسره کړي دي بچیه که زه سبا له نه وم د مرګ جوم پته نه لګي خو دا پلانې ګورې ډېر قدر به یې کوئ د دې پلانې به ډېر قدر کوئ دوګورې ستاسو د پلار سره ستاسو د مور سره تاسو سره
ډیر مرسته او ډیر منډه والی د په یو وخت کې چې به موږ باندې حالات دغه نو زما څه پته نه لګي زه به همیشه خو به نه یم خو که زه نه ومنو چې د دوی د احسان د نه هیر نه شي دا د ډیر درون اصیل مؤمن او پښتن کار دی هر سړی نه شي کولی دا خبرې به سرته له ځان نه زیاتې کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته څه وایي انما جزاء السلف الحمد والاداء یقینا د قرض بدله شکریا او قرض ادا کول دي دو خبرې دي تا مال قرض راکو بدل کې به زه څه کوم قرض به واپس ورکوم او شکریا به کوم شکریا به ادا کوم دا رسول صلی الله علیه وسلم شکریا به ادا کړي چې قرض دې واپس نه ورکړي نو اسې شکریا ادا کول هم پیدا نه ورکوي ته به قرض چې وستې نیټه باندې به ورکړي بیا به شکریا ادا کړي ولې ستا قرض بس نیم داسې ته وایي چې څه دشمني ورسره کړې وه او اوس چېرې دغه دشمني جواب ورکوي نو په طریقه ښه وایي چې څوک تا ته ستا قرض ادا کړي ته به ورته سوې اوس دا بل طرف ته مسله ده اول خو دا دی دا په ده باندې قرضه وه نو ده قرضه ورکړه واپس نو دغه کس ته څه وایي چا چې ورته قرض ورکړه اوس چا چې تا له قرض در کړی و هغه به تا ته څه وایي تا خو له قرضه ورکړه تا ورته دا م وایي چې بارک الله في اهلک و مالک تا خو هغه ته دا وایي خو هغه به تا ته څه وایي څومره ښایسته دین دی د هر ځي دپاره خپله خبره ده نو دا نه دي چې واله ه زما د طرف نه او ستا د طرف نه را دي وړي بغیر د دې نه خو تا نه را وړي او که دې نه وی را وړی ما تا سره څه کوه اټولی د سپکو ډچو خلکو کار دی چا کې چې اسلامي ادب وي نو طرفینو ته قدرمندې خبرې کېږي درنې خبرې کېږي هغه خپله خبره وکړه و دی به څه وایي د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی صحیح بخاري کې دی امام نسائی هم راوړی دی کان لرجل علی النبی صلی الله علیه وسلم سن من الابل د یو سړي په رسول صلی الله علیه وسلم باندې د یو خاص عمر اوخ قرض و ما تاسو وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د قرض لین دین کړی دی نو دا اوس دی سړی قرض دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې قرض پیسې نه دي سړي اوخ دی اگر اوخ خاص عمر والے دی انت چې چانه اوخ قرض لري یا د دوو کالو دی یا د کال دی د پنځو کالو دی د شپږو دی د سلورو دی بس خاص یو عمر دی چې دی عمر کې د زمنګ نه اوخ قرض واغست فجاءه يتقاضى نو هغه کس راغی او د خپلو قرضو مطالبه وکړه نو رسول صلی الله علیه وسلم وی اعطوه دله د دغه قرض واپس ورکوي و چې ته قرض واپس ورکوې نو څه چل به کوې چې ته زما نه اوخ بوځې ایجاد سې هغوی کال عمر یې یا دوی نو ماله چې بیا دا قرض واپس راکوې څه چل به کوې د هغې په بدل کې هغه شان اوخ چې هغه عمر کې کال دوه کاله درې پنځه چې څو دي فطلبوا سنه نغوی لټول شروع کړو صحابه کرامو چې اوس دغه عمر کې اوخ میلاو شي فلم یجدو له الا سنا فوقها هغوی خو لټونو کو خو یې نه موندو مګر داسې اوخ چې دغه عمر د دغه اوخ نه زیات و او عمر یې ته غوره و هغه ده چې کوم رسول صلی الله علیه وسلم قرض ورکړی دغه عمر کم و نو دومره قیمتي نه و دا چې اوس کم دی دی دغه داغه داغه اوخ نه قیمتي دی هلته بل اوخ نشته رالو پر رسول صلی الله علیه وسلم بس یا رسول الله بل اوخ نه ملاوی تاسو چې کوم عمر یادوي چې دې سړی تعالی په هغه عمر اوخ در کړی دی هغه موږ ته ملاو نشو ها یو راته ملاو شو خو داغه عمر د دې نه خلی رسول صلی الله علیه وسلم وی اعطوه اقول ورکی طریقې دې ذکره قرض دې در کړی ته سې جوړه دا غینه خور کا دا غینه خط سنگ ور کولای شي ګور دی باندې به اتفاق نه شي او خدا خبره ده چې کی اتفاق پوه شو بیا خو سود دی امون مسله ځان ل ذکر کړی خو اتفاق به پینی شي دی کس در رسول سره اتفاق نه دی کړی پیسو کې به اتفاق نه کیږي بتاله 5000 در کوم ته مال 5000 واپس راکې دا خو سپا سود دی تا دی کس نه 5000 ریال قرض اخستی دی یا 5000 روپۍ او تا ولې واپس ورکړې اوس تېرسي او تا ولې 5500 ورکړې
چې را 1500 زما طرف نه تحفه بغیر اتفاق نه دا پکې شرط ده بغیر اتفاق نه او هغه دا مطالبه نه ده کړې نو دا ښه کول دي ورسره ښه کول داري چې ته د شکریا کلمات وایې یا د پیسو نه بغیر یو تحفه ولا ورکې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دقه اوښ ولا ورکوي او بیا ورته ووایي هغه کس ورته ووایي هغه چا چې قرض ورکړی اوفیتنی اوف الله بک يا ايد الله رسوله تاسو مال پوره پوره حق راکو الله دي تاسو له پوره پوره بدله درکي دا کلمات ته چا دي دا به چا کلمات دي او هغه قصه ذکر کا من خپل منځ کې وایو دا کلمات به چا دي نه چا چې قرض ورکړي هغه چا چې قرض اغستې دي اگر چاچی اگر سے داغی خو من خبر ذکر کرد بارک اللہ فی اہلک و مالک دلتا وس اگر چاچی تالا قرض در کردی دا خید سر کردی دی او تل آڑی داغی قرض دی اگر واپس در کردی ور کردی نو اگر بتا تا داوی اوفیتنی اوف اللہ بک تا زما حق مال پورا پورا واپس راکو رب العالمین دی تالا پورا پورا بدل درکی قال النبي صلى الله عليه وسلم قال لي كسدا خبروك الرسول صلى الله عليه وسلم إن خياركم أحسنكم قضاء فتاسو كي غور خلق آغا دي كنا چه قرز پا خيست طريقه سر واپس ورقائي ورسي دي كنا نو بدي سر الحمد لله لأ درس اختتام تورسي دو قرزو دا مسلم إن شاء الله روان درس كو بيا باقي چه كمي دعاگاني دي غزي کرکو رب العالمين دي پا من كي پا هر چا چه قرز دا رب العالمین دی دا قرضی ختمی کی اللہ رب العزت تی منگل طاقت را کی چی دا قرضی حق دارو تا واپس ورکو او اللہ رب العزت تی منگا دا مخلوق دا محتاجی نوسا دی او اللہ رب العزت تی پا منگ باندی سوک نزور ورکی او اللہ رب العزت تی منگا دنیا و آخرت کی دا زلت نوسا دی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد